نن وي په سواد کې بیا طالبان راغلي دي. زه صرف دا یو خبره کوم او د ځوانانو ته کوم چې په سواد کې شریعت راولي، په وزیرستان کې وي شریعت راولي، په باجوړ کې شریعت راولي. هلته خو شریعت دی، هلته ټول د خلکو ژوند په شریعت دی. شریعت راولي به خوند ورشي په ایرمنډای کې د زنا په اډه کې، په پنجاب کې، په لاهور کې شریعت راولي. ورشي هلته راولي شریعت. جهاد کوي، چا سره جهاد کوي؟ جهاد خو د کفر خلاف کیږي، جهاد د کفر خلاف کیږي. موږ مسلمانان یو، موږ په جهاد عقیده ده، خو د کافر خلاف په جهاد کوو. په افغانستان کې کافر نشته، د مسلمانانو حکومت دی، د طالبانو حکومت. په باجوړ کې طالب نشته، په وزیرستان کې طالب نشته، په صوابۍ کې کافر نشته. کوم ځای کافر دی؟ کافر خو ورشي د واګې په باډر هندوان دي، ځان کې غیرت پیدا کړي، ورشي هندوانو سره جهاد وکړي. نو هندو سره جهاد نه کوي، د پښتنو وطن روانوي، زمونږ وطن روانوي، وطن راله روانوي. زه دې ځوانانو ته وایم چې تاسو عمران پسې شوي، د ډېر په احترام وایم، د چا پسې سپکه خبره نه کوو. خو زه د تحریک انصاف ځوانانو ته وایم، زما بچي دي، زما کشران دي، زه هغوی ته دا خبره کوم چې تاسو سوچ وکئ. ستاسو په وطن کې جهادونه دي، ستاسو په وطن کې شریعتونه راولي، د دې په بنیاد ستاسو وطن امنیت تباه دی، هر څوم تباه شو. بجلی ستا ده، په تیاره کې پروت دی، بجلی ستا ده او وابډه ستا ده. په دې صوابۍ کې زمونږ په خاوره پاوره اوس کې 2000 میګا واټه بجلی پکې درز جوړي، خو وابډه اوس په لاهور کې دی. ماربل ستا د دې بنیر دي، په دوره غټ غټ ګټان نه په ټرکونو کې وړي او کارخانې ورته په ټکسلا کې او په پنډای کې ورته کارخانې جوړې کړي. تماکو زمونږ نه دي. 11400 اربه ډیوټي د سنټرل ایکسایز ډیوټي ده. دا خان ناس دی، د تماکو سره تعلق دی. په تیر شپږ میاشتې کې 14 کارخانې کشمیر ته لړې. کشمیریان تماکو څه پیژني؟ کارخانې 14 کارخانې کشمیر ته لاړې، 6 کارخانې پنجاب ته لاړې. باولنګر ته پکې یو کارخانه تللی ده. نو دلته هلته ورته ټیکس ماف کړه، هلته ورته ټیکس ماف کړه، نو په هغې باندې ولې دلته ټیکس نه ماف کېږي؟ زمونږ د ترقۍ حق نشته. موږ پښتنو ته ټولې د ترقۍ لارې بندې کړي دي. په کار دی چې موږ د پښتو د پښتونولۍ د کمولۍ لار واخلو. د بابړې شهیدان چې دي، دا زمونږ دپاره د لارې بل مشال دی. د بابړې شهیدانو نه شروع شوې ده او تر ننه پورې موږ په وینو کې لمبېدلي او لغړېدلي پراته یو. پښتنو ځان بیدار کوي. د باچا خان بابا د لارې نه قسم په خدای دی که بله لارې د پښتنو د آبادۍ او د پښتنو د خوشحالۍ